ما سره د مولانا صاحب ډېر زیات احسانات که زه دا وایم چې د مور پلار را سره دونه احسانات نشي چې څونه د مولانا صاحب احسانات یو وړوکې غوندې کې تربیت یې زما کړی دی ما ته اوس ورو ورو اندازه لګي چې کم وخت نه د لاس زما په شا باندې ایښودو ما ته یې کار خو و زه مخکې روانولم دا ټولې خبرې زما په ذهن کې اوس دي او دې مقام ته د را رسېدلو کې د مولانا صاحب یو ډېر لوی لاس دی ډېر لویه مینه ده په ذوق او شوق دلته راغلي هغه زمونږ او ستاسو د ټولو محترم قائد و محترم حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دی او د هغې سره دا مینه زمونږ او ستاسو غیر اختیاري ما مولانا صاحب ته هغه مخکې ورځو کې وی چې مونږ هغه پیر نه منو چې کومه پیر تا نه منو مونږ هغه استاد نه منو اگر چې زمونږ استاد یې خو چې تا نه مني نو مونږ هغه نه منو مونږ هغه لیډر نه منو چې کومه لیډر تا نه مني مونږ ستا کارکنان نه یو مونږ ستا عقیدتمند یو او حقیقت دا دی چې زه به تاسو ته رسمیه طور دا خبره وکړم چې هغه استادانو چې ابتداعا هغې د مولانا صاحب سره هغه عقیدت او مینه یا د جمعیت په مخالفت کې وو هغوی زمونږ په زړه کې اوسه پورې ځای نه دی پیدا کړی نو دغسې زمونږ او ستاسو ټولو مینه او محبت چې دی هغه د مولانا صاحب سره دی خو دا دی چې ما تاسو ته مخکې هم خبره وکړه چې د میلمه اکرام په ټولو خلکو باندې لازم دی واجب دی نو د میلمه اکرام صرف دا نه دی چې ډوډۍ ورکړې چای ورکړې استقبال یې وکړې احترام یې ورکړې او بیا یې ښه بازار دا د میلمه اکرام نه چې خامخا لاس پرون ماجي کتل په څانګله کې که نه یو ډېر مشر سړی و نو هغه راغی نو څلور ځله یې په خیر او څلور ځله یې په خیر وکړو نو څلور ځله مولانا صاحب خپل او درې په یو ځل درې ځله ما هغسې د لاس نه ونیو ما یې چې ته مسلمان یې دا تاسو احترام کوئ که دا شر او دیو ته مې دا خبره هم وکړه مونږ دا لومې دیوبند ته لاړو او دا شپې دا خلک په 12 بجې او 1 بجې باندې په انتظار ولاړو خو هغه استادانو ورته وویل چې ګوره لاس په څوک نه ملاو نو دا زرګونو خلک چې دی دا پابند شو لاس یې ملاو نه نو زمونږ او ستاسو دا مینه چې دا دعا به مونږ مولانا صاحب د کار دپاره کوو او د هغې د حفاظت دپاره به دعاګانې کوو او مونږ د هغې هغه مینه او محبت چې دی هغه مونږ د دین په کار باندې به لګوو چې هغه مینه او محبت چې دی مونږ د الله د دین دپاره داسې قرباني وکړو چې هغه په دې ملک کې چې دی ډېر زیات خیر کې جوړ شي نو زما محترم ورونو اوس صرف ګزارش دا دی مولانا صاحب دلته ډېر مختصر وخت راغلی ما سره د مولانا صاحب ډېر زیات احسانات که زه دا وایم چې د مور پلار را سره دونه احسانات نشي چې څونه د مولانا صاحب احسانات یو وړوکې غوندې کې تربیت یې زما کړی دی ما ته اوس ورو ورو اندازه لګي چې کم وخت نه د لاس زما په شا باندې ایښودو ما ته یې کار خو و زه مخکې روانولم دا ټولې خبرې زما په ذهن کې اوس دي او دې مقام ته د را رسېدلو کې د مولانا صاحب یو ډېر لوی لاس دی ډېر لویه مینه ده او هغې مینې چې دی مونږ په دې باندې حقیقت دا دی چې ډېره بې تحاشا مینه د مونږ پیدا کړې ده د ځان سره زما محترم ورونو نن د هغه راتلل دلته دا نور په مونږ باندې شفقت دی مهرباني ده اعتماد دی ستاسو دا دلته راتلل چې دی د دې زه شکریه ادا کوم تاسو د ډېرې ته راغلی د مولانا صاحب استقبال هم وکړو مولانا صاحب د مشرانو سره دواړو مشرانو سره لږ ملاویږي او چای به وڅښي او تاسو له دلته د فروټ انتظام شوی دی تاسو به دا فروټ وخورئ او مولانا صاحب به تاسو ټولو ته دعا وکړي ځکه د خبرو ورته نه شو ویلی ځکه چې د هغه دغه نه را روان دي د هریپور نه